دوه هفته مخکې مونږ د دې آرمی پبلک سکول په شهدا په نامه چې لایبرری د ارکایو لایبرری د دې اجازه تغشتو او دوه هفته مخکې بیګاش په تیرو وختل دا پلرونه او دې ته وی چې مونږ ته دا ویل شوې دي چې دې کې با د پښتون ژغورنه غورځنګ خلک راځي نو مونږ دا مونږ ته د هډ کوارټر نه ټلیفون شو چې دا بند کړو مونږ اوس مجبور یو چې مونږ دوه بجې شو زمونږ د پروګرام وخت مونږ ته ځای نه راکوي نو مونږ پر روډ باندې ناس یو خپل دا پروګرام کوو تاسو لیدې چې مونږ پر روډ ناس یو زمونږ مجبوري ده ځکه چې مونږ اجازه تغشتې دی دی پولیس نفری را لګلې ده او پولیس نفری دلته ودرولې ده او دا وایي دا خیال دی چې دا خلک به ویریږي مونږ سره دا چل په 2014 کې شوی دی دا پیدا نه ځل نه دی که نن گرفتاری کیږي او کود وجل کیږي او کدی یو بل 14 دسمبر جوړول غواړي مونږ دغه لپاره تیار یو عوام نو د ماشومانو د انصاف نه غواړو